لیڈرشپ دا مطلب نه لري چې پولیټیکل لیڈرشپ، لیڈرشپ دا مطلب دی چې د یو پختون استاد پیدا کوم، یو پختون ماهر معاشیات پیدا کوم، یو پختون د ټولنیز ماهر پیدا کوم، یو پختون سرجن پیدا کوم، یو پختون ډاکټر پیدا کوم. ستا څه خیال دی چې رحمان دا سرجن چې دی او رحمان میډیکل انسټیټیوټ آرمیا چې د تودرولې ده دا د خدای خدمتګار بچی نه دی؟ ستا څه خیال دی چې دا ډاکټر کبیر چې دی دلته اسپتال درولېلي په پېښور کې دا د خدای خدمتګار بچی نه دی؟ ګوره لیډرشپ لاړ او هغه دا لاړ دونه شعور یې خور کړ چې د خدای خدمتګارو بچی اوس کم کم ځای کې او د هغې اثرات په نورو خلکو مچو. یعنی مطلب دا دی چې یو کس خدای خدمتګارۍ کې نه مو په هغې اثرات وشو. یار حمزه بابا مسلم لیگی و او په هغه دونه اثرات ته خدای خدمتګارۍ وشو چې بیا هغه وایي چې حمزه سفر که د حجاز وي نو هم زه د پښتون د قافلو سره ځم او وایي زه نه ځم بل چا سره، د سره ځم حج لم د سره ځم عمره لم د سره ځم بل چا سره ځم نه. نو هغه خو زمونږ د ټولنیز ژوند ایسه نه وکنه اثرات پرې وشو. اوس هلته چې کوم لیډرشپ پیدا شو او بیا هغه لیډرشپ څه چلو کو هغه بیا ګوره ستا فوکلور غازی سیان بل ورځ الله دې په جنتونو کې وفات شو غازی سیان ته ګوره هغه وایي چې سبق یې نه ویلی ټول ورځ به په دې بغه ګرځېده پرې غرونو پرې سردرو به ګرځېده خو چې کوم ادب هغه تخلیق کړی کوم لوبې هغه تخلیق کړی دی د غره لمنه کې شپونکیا شپېلی غږوا ما ساده ساده لالیا پیلې غوا پیدا کې مال د بی لیډرشپ متبادل لیډرشپ څوک پیدا کې چاو هغه وای چې پدې جبه کې امداد چا ویلې نشي ویلې. نو دا دا چې دا وو او دې کې دې کې کمیم راغلی دی د دې فلم کم شوه دا او اوسم دا نو تاسو په خو دې بارو کې چې سمره لیډرشپ پولیټیکل لیډرشپ دې وخت کې قام پرستانو سره دونه بل چا سره نه بای کنکلوژن نو چستا قام پرس ګوندونو سره سونه لیډرشپ اوس هم دی وخت کې عام وګړي سره دی نو دا نه بل ګوند سره نشته. آلته چې آلته خبره چې دا ګوند مشر کوي نو هغه ته ټول ګوري چې ګور زه دا خبره داسې واغشتې ده نو داسې به یو داسې بني او دلته ستا ورکر نه اگر هم معاملې هم مش زه خو وایم چې پیمان دا کم دی نه. یعنی دا اوس چې جسټس چې دا خبره واغشتې ده کنه نور داسې واغشتې ده یار چنی نی نو یو پنځو سال کار ما کتلې دي چې هغه لیکلو چې هلکه ګوره دا ډرامه په دې باندې نه ودی دا پیسې را بدري ورځ پر دا پولیټیکل لیډرشپ دی کړه دي دی کنه دي. یار چې ستا ما چوم ستا د کالج د یونیورسيټي ماسل په دې پویږي چې هلکه ګوره اونو غولېږي ګوره دا شی داسې دي نو دا لیډرشپ دی او سرات شتا خو لګ دي دا به وای لګ دي دی هغه په نسبت چې کم مخ کیو پکار دي چې مونږ کار وکړو. زه ما ته بیگا یو کس ته دغه دته چراتله بنو ستاسو خو کنه الته هغه شو و بلا واقع شو ما نو شو کاس شي شو دغه نو بیگا ما ته د ماماګانو یو مشر میسج وکړ ان باکس کې وی چې دا دغه څه لکه دا سټڈی سرکل څه لکه نو ما وته لاندې لیکل ما وته ما قحط ته د قحط الرجال د پښتنو کې د لیډرشپ نو مې متبادل لیډرشپ پیدا کو زیر یار سړی په خپل شوب کې لوی یو لیډر دی رقم رهنمایي دی کوي لیډرشپ خو دې ته نه وایي چې دې ایم ان ای شي یا ایم پی ای دی شي یا الیکشن دی کوي هر شوب کې چې لګي رهنمایي کر خپل کام اوندا لیډرشپ ته کنه نو زه ته هم لیډرشپ پیدا کو نو بس بیا چپ شو بل خبره نه کو. پدې ما بل ورځ دا ملګری ناست پدې ما ګنټه مقاله ویل او زه فکر کوم چې یو ورځ د کې وایرل شي هغه کسان لګیاري بیا زماره خلینو خو خبره دي سوزي نو هغه پکې راغی کوي اډیټینګ پکې کوي کنه لایو چې بیا مونږ یې نشو خدای خدمتګارای چې دین د پټریار کې چې د داری ارګنایز کړو ری استابلیش کړو دا بیا ماغی ته په ادب کې په فولکلور کې هغه شی نه وي چې هغه داسیو
خدي خدمتګاری داسې کړل الته داسې دلته داسې لکه ما دا مثال ورک چې خزه تا مونږ ډېر په پښتون ولای کې مونږ خزه ته ډېر سپک قتل او ما دا مثال ورک چې دا متل لګنه چې پیژنم پواړه خزه ډېره خمبیره ساتي نو بیا د دې په بدل کې د دې په بدل کې چې کله خودي خدمتګاری شروع شوه نو په بایزو کې یو جلسه و ناغې کې تقریبا 300 ښځې ناستې وې زنانه نو هلته باچا خان تقریر کړی دی زما کتاب یو باچا خان سوی کتاب را روان دی باچا خان یکې ویلي ده چې ښځې د سړو د سر شملې ښځې د سړو د سر شملې دي دا خبره په 1930s کې دومره مشهوره شوه چې کومې ښځې په زړه کې دا طرحه لرله چې یاره یعنی زه د جون برخه کې څه وانخلم هغې به دا ما بله ورځ هم د هغه هلته چې سړي سرکلو په باچا خان مرکز کې نو ما ورته وایي چې دا ګیا راوړه که نه پټي نه هم ګیا راوړه نو ما ته نیا وایي چې کوم پټي نه راوړه نو ما ورته یم د انځر باړه نه نو وی د پلانې باړه نه ولې نه راوړله نو ما هغې ته وایي چې نیا به ته ما په دې پوهېږه چې تا دا باړه کوم ځای لیدلې دي دا خو 3 کیلومتره لرې دي دا هغه ځای نه مونږ ځو سیند دی په وایي ولې چې ستاسو دا نیکیان به پیرنګیانو جیل ته بوتلل نو دا پټي مونږ نه کول دا مونږ نه سنبالول دا فصلونه مونږ نه کرل دا څاروي مونږ ګیا نه راوړه دی به مونږ نه ساتل دا هغه د تا چې پیټریار کې خبره کړه که نه خو دوی خدمتګاری ریډیفاین کړې وه ریسټرکچر کړې وه هغې ښځې له دا توان ورکړو چې نه ته هم دومره مهم ته دومره کار کولی شي په معاشره کې سوسایټي کې دی بیا یو بله خبره ده ما ورته ویم چې دا یو ځل یې دا نیا بیا خبره کوله چې باچا خان راغې نو ما ولا پی ګرم کړه او کیله دا مې ولا پرش کېښوده نو نو ما ورته ویم چې باچا خان راته زمونږ کور ته راته نو تا ولې ایله پی کیله وایي تاسو ته څه پته لګیا وایي دغه د هغه د خوښې شیزونه یعنی مطلب داری چې دا ښځه خو کور دننه وه که نه نو دوی ته دا څنګه پته ولګېده چې د باچا خان پی خوښ او کیله یې خوښله او دا یعنی دی خوري دا هغه خدای خدمتګاری هغه بانډ مات کړی دی هغه چې کوم د غره روان وو د پښتونولۍ او په هغې کې چې کوم نګېټیو سیزونه را روان وو هغه مات کړی دي ښځې له توان ورکړی دی طاقت یې ورکړی دی ځکه خو هغې د حجرې او د حجرې او د کور په منځ کې چې کوم دیوال وو هغه ختم کړو هغه راغې دې ځای ته راغې چې هغې ته د دې مزاج هم پته وه ما مملکت بی بی انټرویو شته په امن ټي وي باندې وګورئ مملکت بی بی په خپل انټرویو کې ویلي دي چې مونږ د هغه په مزاج باندې به دونه پوه یو چای به راغې نو مونږ ته به پته لګېده چې دی به څه وخت څه خوري څه وخت به نو دا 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 شی ختم شوی وو کار پې شوی وو او ډېر کار پې شوی دی مونږ په بل سټډي سرکل هم په باچا خان مرکز کې فیمینزم باندې د باچا خان فیمینزم او عام فیمینزم یا ګلوبل فیمینزم کې ډېر فرق وو پښتونولي پښتونولۍ کې چې کوم سیس کې ریسټرکچرنګ شوی دی هغه لومبې په فیمینزم کې شوی دی لومبې په فیمینزم کې شوی دی او باچا خان بیا ما هغه متل او ټپې په هغه لیکچر کې وویل نو زه دا شي بیا به زه تاسو پوسټ پرې کړم بیا هغې کې ډېرې خبرې داسې وي چې هغه د فوکلور سره تعلق ساتي چې کوم فوکلور بدل شوی دی دا هغې نه دېخوا راغلی دی په هغې باندې مې ټول ایون د خوشحال بابا هم چیلنج شوی دی د خوشحال بابا شعرونه هم چیلنج شوي دي او دا توان صرف خدای خدمتګاری کې وو چې چیلنج کړي دي خو هغې داسې نه چیلنج کړي چې هغې ریډایرکټ کړي دي نه هغې کې لږ ویلي چې دا خبره هم ټیک ده دا ټیک ده خو نه لکه خوشحال بابا چې د خمتا باره کې شعر ویلی دی که نه چې خمتا ښځه که څوک واغوندي ریخمینې جامې ډېرې اوس خوشحال بابا خمتا نه اهمیت ورکړی دی او خدای خدمتګاری خمتا جوړولو والا له ورکړی دی خمتا به زیاته چا جوړولې دا به ښځه دا به زنانه جوړولې نو ځکه یې دوی له اهمیت ورکړی دی نو شته داسې ډېرې خبرې پې شته ډېر مواد هم پې شته بالکل خزیبا بیل تاسو یو تصویر ما بل رز د هیستری اف چار سنده کې زم په شامل وو پتوانځو کې ګاندی جی راغلی 1938 کې ناشته او دا خزی و سر بلای شي ناشته او دی ته تقریر کوي باچا خانم کټ کې ناشته ګاندی جی کټ کې ناشته نو ما هغه پټول کلی غرزول ته جوړنه چې دا زنانه څوک پتولې وفات شوی دي نو څوک یې پیژني نو بیا د کور زنانه
دام ډیر لوی کار دي چې دا به څوک پیژني نو کړی دي په ډېرې جلسې کړی دي په جلسو کې خصوصي طور باندې د 1931 نه پس چې کومې جلسې شوې دي 31 کې چې ګاندي آرون پکټ شو بیا باچا خان هندوستان ته لاړ نو هلته چې وکتل چې ښځې ډېرې زیاتې مهم کردار لوبوي نو بیا دلته هغه ښځې راوړلې دي او بیا دلته یې خلکو کې دارو اچولې دي چې تاسو هم شرکت وکړئ بیا ښځې جلسو له راغلي دي شیالي څه پورې ښه کافي د زنانو جلسې درې درې ما هغه ته څو یو جلسه کې داسې هم شوي دي چې مخکې زنانه ناست دي شاته سړي ناست دي او ډاکټر صاحب دا هم وایي چې په دوه خدمتګار کې لږ کسان 22,000 وي زنانه وي دا په دې څه کې 22,000 د خدای خدمتګار پیری چې کوم کارکنان وي نه دې خو اسټرنس دی لک وو په دې کې 22,000 شوي هغه نه څه داسې نه وایم زه وایم چې 1,00,000 خدای خدمتګار او 4,00,000 پکې زنانه وي وای ولې دا چې کوم سړی وو کوم سړی په کور کې زنانه پریږدي دي لونه او دا ښځې دا خدای خدمتګاران نه وي دا ټول خدای خدمتګاران وي کنه نو چې په کور کې څلور زنانه وي نو څلور لکه دوی چې کنه دا لاغي نه ډیر وي لاغي نه ډیر وي خو چې ته خدای خدمتګاری پاللا دونو چې ته خدای خدمتګاری پاللا چې زه ته وایم چې په دې مایسټری سرکل دا په دې ځان لمن یعنی کله چې انجمن اسلام له پاغنی بنیاد کې خدای شو کنه نو په هغه کې چې کومه مې 50 ممبران یو کونډه چاچی و کونډه چاچی د باچا خان خپل چاچی و دا بورډینګ دا استرل چې او دوه وخت روټه دا باغې په خپل کور کې په خول ټول وړول به وروړ ما شومان له یونیفورمونه اخیستل کتابونه به ولا اخیستل الله تعالی ور ډیر مال ورکړو کونډه چاچی زه خزه کزم چې تاریخ د دوړو لاندې پروت ته که چا په هغې باندې لیکو کو ریسرچ وکړو نو زمونږ په زنانو باندې ځان له بله ها کار کېږي د تحقیق په لارې دومره ډېرې دي جهان ښایسته دغه چې مرفي یې مړ کړو په ټکر په جلسه کې چې کیپټن مرفي سر له منګې رئیس تو دا جهان ښایسته نه وه هغې ولې منګې نه رئیستې او خدای خدمتګارانو حل پوچت کړو که نه چې تشدد به نه کوو نو هغې خو ویې چې دا په موږ دونه ظلم کېږي منګې یې په سر